اولنی خبر به دا درته وکم عزیزانو چې پرون دی یو ځوان راړی ځوان چې دی هغه بیا د بی دی معافی اجړو چرالی ماته ویلې مولوی صاحب چې دغه ز چې پر دغه حالم دزما قصور دی مال نه ستا قصور نه دی دا ز چې دا شي پیدا سویم په دې کې زما اختیار ستا مال نه ستا اختیار نسته ویلې زما اکا زما کورنۍ زما پامل ما دومره زیری ما دومره زیری چې ما ته د سپی حیث هم نه راکوي دومره وژړل زما سره مېلمانم ناستولو ولا خو بهیې موږ هم ژړولي چې تا خو څه حال دی ولمولي صاحب له خپل ژونده دومره زیر یم چې نه د باندې راوتلی سم نه پر کور وخت تېرولی سم زه هغه د جنار روډ والا نه یم زغه چوکو والا نه یم تا چې پاتیر ورځ کې کم بیان کړی و دی جړګانو په باره کې زه هغه نه یم خو دا خلک داستا بیان راوړي ماته ولګي کور چې دا مولوی صاحب چې کومې خبرې کوي دا ټول پتې کېستا او په ما الله خبر دی چې زه د دې خبرو سلیری یم و ما ته ډیر په کم نظر باندې ګوري ولمولوی صاحب په تیر ورځ کې مې د خودکشي کوشش وکړي زه خودکشي وکم ځان مې سوځي وی کتی دا بدن مدن رشکارا که ټول بدن یس وزلی و اللہ بچاو کرده لما اغا ملمان شای مایم پلاس کی و غریب دونی و جرل دا صدیق کرده لما مال یارا عجب خبر دا داود علیه صلاة و سلام پرمائی کچا پر یو انسان باندې وخندل چې هغه په سترګو معذور وو په غوږو معذور وو په خوله باندې معذور وو په لاسو معذور وو په پښو معذور وو دا د چې پر دغه چا وخندل دای په اصلي حقیقت کې پر الله وخندل ولی الله دغه څه پیدا کړی دی دې خبره ستاسو سر خلاصي دا کم څوک چې پرې جړه باندې خان دي دا په اصل کې داوود علیه صلاتو و سلام فرمای دا په الله پوری خندل دي چې یا الله دا تا څنګه شی پیدا کړی دی بیا روایت کې راځي عزیزان پیغمبر علیه صلاتو و سلام فرمای من اذى مسلما فقد اذاني چاچی او مسلمان زهیر کئ گویا زی زهیر کړم و من اذانی چاچی ز زهیر کم فقد اذ الله اغه الله زهیر کئ د الله د ناراضگی دعوه چ د اغه په مخه واقصله پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای ملعون من ضار مؤمنا لعنتی پر اغه چا باندې چې اغه مؤمن ته ضرر رسي نقصان رسي او مکر به یا دوکور کئ یا خیانت ور سره کئ یا چل ور سره کئ یا فراد ور سره کئ یا دوکور سره کئ لعنت پر اغه انسان وز دغه سړی چې کوم مطلب یې جړه دی دا اوس جهان ولې تنګی لکه چې یو نارینه الله پیدا کړی دی بلې زنانه پیدا کړی دی بل د دوی دوه په مابینځ کې الله یو مخلوق پیدا کړی دی په دې کې زما د نارینه توب څه کمال دی په دې کې د ښځې توب څه کمال دی او په دې کې د دغه اجړهګانو څه مطلب هغه ملامتیا ده چې دوی پیدا شوي دي ولې خلک ظلم کوي بد کار کزه وکم هغه بد دی بد کار کوي و زنانه و کی هغه بد دی بد کار کوي جړګان و کی هغه بد دی دا معنا نه چې هرې جړه به ما او تا په کم نظر ورته ګورو هرې جړه به ما او تا په لغتو په لاسو خندا او مجلسونو بل بر باندې کوو راس په دې شار کې زه در شایم اجان در شایم والله یو حج نه پنځه حج به لا هم نه در دي زیات کړی دی بیا دوی پر دا روډو باندې ګرځي بیا دفتران نیولې دي بیا علایده کوټې نیولې دي دغه د ځانو سره بیا یې اوس چې څومره قصور دی جړګانو دی د غمره دی آزاد انسانانو اجانو دی الله پاک دې دی د غي تبا او ذلیل کې لکه دا معاشره چې ذلیل او تبا کړل و دا ځوان ډیر ته وژړل مال یار مرڅ وکړو مرشا ته لار ور ورشي ز پخپل بیا لار يم جهان ته بچ لار ور ورشي بیا ول الله پاک چې دا غي جړه پیدا کړی دی دا اس پیدا کړی دی خوش پیدا کړی دی روایت کې راځي تاریخ جواهر الاسلام عجبا خبر را نقل کړی دا یو جړه و د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې دا غزل وایا یو څه واتړ متړ کوا دا د گزارانو دا گزاره و دا کاروبار و بل اور ضرور وختیر سلو زور سلو आवाज ایک شی نستی پرملا کوپسو نو ډیر پریشان سنا خندا کولی سی نامس خری و بانډار کولی سی نه خلګي ور پچ دا غور کئ بیا را ل جنت البقیع لره چرالی والله ته ډیر وجړل ولی الله زیم گناګار زیم نا پرمانه
زه په خوا دومره وم چې ما به څوک خندول یا به ما بانډار یو مجلس کوي د ما شام یو ګوله پیدا کېده نن ولوی دم یا الله ته په ما خبرې چې ما په کور کې د ما شام ګوله نستا او یا الله زمنم چې زه ګناګار یم خو یا الله ته تر مور پلار هم ډیر مهربان یې زمنم چې یا الله زه ګناګار یم خو نا امید نه یم و تا ته ډیر امیدوار یم. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په مسجد نبوی کې بدولو نو یې خوب لیدی یا ژغور باندې وسو یا الهام ورته وسلو چې ژر زما دا بنده ته ځان ورسوا. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې راپورته سلو په منډه منډه کښم لاړی جنت البقیع لره قبرستان لره په لطف شو ورالی. هلته یوه درخته ده یو سړی ناست دی و الله ته ژاړي. حضرت عمر فاروق چې ولیدی هغه په منډه سو په ځغستا سلو چې په منډه سو حضرت عمر فاروق ورته مځغله مځغله ودرېږه داسې نه چې زه راغلی یم زه راستول څه وایم. هغه ورته ودرېدی ول چا راواستولې؟ ول هغه چا راواستولم چې چاته تا ژړل تا پر یاد کوي. دومره وژړل ول یا الله ما په اویا کاله ته نه یاد کړی نن مې د خپلې خېټې د پاره یاد کې تا عمر فاروق مال راواستوي. وی ژړل وی ژړل وی ژړل د ډېرې ژړا صدالت مړ سلو. بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په خپل د جنازې لمنځ ورکې په جنت البقیع کې پټ کې دا مقام و بیا یو آزاد سړی ته ملاو سوی دی الله ورکړی دی یعنی دی ورکړی. نو ما او تا چې دا نن و چاته په کم نظر باندې ګورو د الله رسول فرمایي کچا و چاته ضرر و تاوان و نقصان ورسوي. الله رسول فرمایي و ماته دي نقصان ورسوي او چا چې ماته نقصان ورسوي هغه الله ته نقصان ورسوي او الله ته چې څوک نقصان ورسي هغه به ځي جهنم لره. الله دې موږ وساتي. الله دې ماته هم هدایت وکړي. الله جسمر زنانو تم ہدایت وکي. الله جسمر جڑگانو تم ہدایت وکي. مردی ته خاص کوو چې الله یو غواړي راسی خپل لین لره راسی پر کور باندې کښېنی بس د الله کړی دی ته اختیار نه لري د الله په داغه قضا راځي کېږي. دا دکانون نه دا کورون نه دا موټران دا تاسو استعمالوي دا د خپل اغه خواهش چې دی اغه له تاسو پر کوي ولې تاسو ځانونه جهنم ته آماده کوي ولې دا انسانان و جهنم ته آماده کوي. الله دې مشټول وساتي. الله دې مشټول ته هدایت وکړي. یو خبره داسوه